سلام او وخت بخیر د سیسینې مکمل برنامې ته ښه راغلاست. دا د ټیک جین یوټیوب چینل دی او دلته تاسې د سیسینې مکمله برنامه تعقیبوئ. په تیر درس کې موږ تاسې د آی پي ورژن 4 انټروډکشن باندې غږېدلي یو. نن موږ تاسې په ډېره جذاب او ښکلې موضوع باندې غږېږو. شاید له دې نه مخکې تاسې د دې سره ناست یې مخامخ شوي. ډېره ښکلې موضوع ده چې هغه د آی پي ورژن 4 هیډر. آیا مخکې له دې نه چې دغه لیکچر تعقیبوئ د آی پي ورژن 4 د هیډر په هکله مو څه اورېدلي دي او یا نه؟ که مو اورېدلي وي په پښتو ژبه مو څومره معلومات د دې حاصل کړي دي، نو راځئ چې په دې هکله خبرې وکړو چې آی پي ورژن 4 هیډر څه شی دی او د دې نور خصوصیات څه شی دي. ښه، نن موږ تاسې په دې لیکچر کې په ډېرو مهمو موضوعاتو باندې خبرې کوو چې هغه عبارت ده له واټ از ان آی پي ورژن 4 پیکټ په هکله غږېږو، ورژن فیلډ، آی ایچ ایل فیلډ، ډي اس سی پي فیلډ او ای سی این فیلډ او همداراز ټوټل لینګث او آیډنټیفیکیشن فیلډ، فلکس فیلډ او همداراز فرګمنټ افسیټ فیلډ، ټي ټیل په هکله غږېږو، پروټوکول او هیډر چیکس هم په هکله غږېږو او سورس آی پي او همداراز ډیسټینیشن آی پي او آپشن فیلډ او همداراز په پای کې موږ 5 پوښتنې لرو. هر یوه پوښتنه 5 څلور ځواب لري او یو ځواب به تاسو هغې څخه څنګه کوئ په نښه کوئ. نو نن موږ تاسو په دغه موضوعاتو باندې غږېږو چې دا به زموږ داسې د فانډامنټل او وروستی کلاس وي. نو راځو مخکې ځو چې څه لولو. مخکې له دې نه چې موږ تاسې د آی پي ورژن 4 د هیډر په هکله پوه شو، نو مهمه دا ده چې موږ تاسې د ویسای ماډل د پي ډي اوس په هکله یو لنډه اوورویو وکړو. په اپر لایر کې موږ سره ډیټا خپله ډیټا په شکل ویسای ده او دغه ډیټا ته موږ د لیر 4 هیډر اضافه کوو چې هغې ته څه وایي سیګمنټ وایي. د هغې پی ډي او موږ سره سیګمنټ ته همداراز دغه سیګمنټ ته موږ بیا د لیر 3 هیډر ور اضافه کوو چې هغې ته موږ پیکټ وایو او دغه پیکټ باندې د پاسه بیا موږ لیر 2 ټریلر او د لیر 2 هیډر اضافه کوو چې هغې ته فریم وایي او دغې هر یوه ته موږ څه شی وایو پروټوکول ډیټا یونټس یا پی ډي یو وایو. صحیح ده؟ نو لکه څنګه چې مخکې تاسو ته ما یادوري وکړه په لیر 1 کې موږ سره پی ډي یو یو څه شی دی بیټ دی. نو خو دلته زموږ هدف څه شی دی؟ دلته موږ د لیر 3 هیډر د دې څخه هدف دی. لیر 3 کې تاسو ما مخکې مو ویلي چې آی پي موږ سره د لیر 3 څنګه دی یو پروټوکول دی او د دې د هیډر څخه موږ څنګه کوو بحث کوو. نو اوس راځو د دغه آی پي ورژن 4 د هیډر په هکله غږېږو خو مخکې له دې نه موږ باید پیکټ په هکله پوه شو چې پیکټ څه شی دی. پیکټ چې دی د معلوماتو هغه واحد دی چې د شبکې له لارې لیږدول کېږي. صحیح ده؟ یا د ټریول اکراس د نیټورک د نیټورک په ترو باندې چې لیږدول کېږي هغې ته څه شی وایو موږ پیکټ وایو. دا عموما موږ سره په 2 برخو ویشل شوی دی چې یو آی پي ورژن 4 هیډر دی د دغه د آی پي ورژن 4 پیکټ درته ښایم. صحیح ده؟ او بل چې دی موږ سره ډیټا یا پیلوډ دی. په ډیټا کې موږ سره دغه مواد موجود وي، مطلب ویډیو شوه، فایل شوه، یوټیوب ویډیو شوه، ډاکومنټ شو، د مایکروسافټ افیس هغه شو، همداراز هر څه شی هغه شو که نه. نو دې موږ سره مطلب دغه مواد دی او هیډر چې دی دا موږ ته د دغې کنټینټ یا د دغې میسیج په هکله معلومات راکوي. یا آی پي ورژن 4 هیډر د آی پي ورژن 4 د پیکټ لومړی برخه ده او دا موږ ته د پیکټ دغه ټول د آی پي ورژن 4 دغه پیکټ په هکله معلومات راکوي. څنګه معلومات؟ دغه پیکټ چېرته روان دی، په کوم لور روان دی، د دې چیکس هم په کوم طریق ته دي، مطلب د دې د ایرر چیکینګ څنګه دی، آیا ایرر لري په لاره که نه، د په لاره کې چې د خنډ سره مخامخ شي باید څه وکړه څه ونه کړه. نو دغه ټول معلومات موږ سره څه شی راکوي؟ دغه د آی پي ورژن 4 هیډر راکوي. او بل چې دی مخکې تاسو یادوري کړه ډیټا یا پیلوډ دی. ډیټا یا پیلوډ موږ سره د اکچوال کنټینټ یا میسیج دی. A web page request can be a file, a YouTube video chunk. نو دا موږ سره دغه کنټینټ یا دغه میسیج چې دی مطلب یوټیوب یو فایل وي، یوټیوب یو فایل وي، یو ویډیو وي، که هر شی وي، نو دا موږ سره دغه ډیټا په خپله معلومیږي. دا مطلب ډیټا یا پیلوډ دی او د دغې ډیټا څخه مخکې چې کوم څه روان وي هغه هیډر وي او دغه هیډر موږ ته دغه پیلوډ یا ډیټا په هکله څنګه معلومات راکوي. نو اوس راځو د آی پي ورژن 4 د هیډر په هکله غږېږو. لومړی موږ ورژن لولو، ورژن فیلډ. دغه ټول چې په سور خط کې تاسې وینئ دا موږ سره د دغه آی پي ورژن 4 هیډرز دي. صحیح ده؟ لومړی موږ لولو ورژن فیلډ. ورژن فیلډ لینک چې دی موږ سره 4 بیټس دی، د دغه خپل د دغه فیلډ لینک دی. ښه، بل چې دی دا موږ سره دا ښایي چې موږ کوم ډول ورژن د دغه آی پي استعمالو. صحیح ده؟ دا موږ سره آی پي ورژن 4 دی او که آی پي ورژن 6 دی. د آی پي ورژن 4 ویلیو موږ سره 4 ده او د دې بینر 0100 دی او د آی پي ورژن 6 ویلیو موږ سره 6 ده او د دې چې دی دغه باینري 011 او 0 دی.
ورژن خو ډیره ساده خبره. اوس راځو یو بل موضوع ولولو چې هغه موږ سره IHL یا انټرنیټ هیډر لینک دی. IHL یا انټرنیټ هیډر لینک د دې دغه فیلډ لینک چې دی دغه فیلډ دغه ښه د دې موږ سره 4 بیټس دی او د IHL یا انټرنیټ هیډر لینک په IP ورژن 4 هیډر کې یو داسې فیلډ دی چې موږ ته وایي دغه هیډر څومره اوږدوالی لري. یو خبرې ته مې ستاسو فکر کوم، هغه خبره په دې ډول ده دغه IHL موږ سره یوازې دغه د IP ورژن 4 د دغه پیکټ مطلب دغه لومړی برخه چې کوم د بغیر له ډیټا نه د دې اندازه موږ ته ښایي. د ټوټل IP ورژن 4 د پیکټ سایز یا لینک موږ ته نه ښایي، یوازې د دغه هیډر لینک موږ ته ښایي. ښه دغه 4 بیټس لینک چې یا دا فیلډ چې دی د څه شي په استعمالیږي؟ د دې لپاره استعمالیږي چې دغه د IHL ویلیو موږ سره څنګه کړي سټور کړي. د دغه IHL دغه ویلیو څخه هدف څه شی دی؟ د دې ویلیو څخه هدف دا دی چې دا موږ ته وایي چې دغه IP ورژن 4 دغه هیډر څومره ده 4 بیټس یا 2 بیټس دغه چانکس دې کې څومره دي په دغه IP ورژن 4 د هیډر کې څومره 2 بیټه یا 4 بیټه لري. صحیح ده؟ د دغه ویلیو مینیمم اندازه چې دی دا موږ سره د 5 نه تر 15 پورې ده. صحیح ده؟ چې که چیرته موږ دغه ویلیو چې په کوم په 4 بیټس کې سټور ده چې دغه ویلیو موږ سره د 5 نه تر 15 پورې د دغه رینج دی. صحیح ده؟ که چیرته موږ دغه ویلیو دغه 4 بیټ سره چې کوم په IHL کې موجود وسی دې سره موږ دا ضرب کړو نو دا موږ سره تیشه پیدا کېږي 20 بایټس چې دا موږ سره د دغه IP ورژن 4 دغه هیډر مینیمم سایز پیدا کېږي. او که چیرته موږ دغه میکسیمم ویلیو چې 15 دا موږ سره دا موږ د 4 بایټ سره ضرب کړو نو دلته موږ سره تیشه پیدا کېږي 18 بایټس پیدا کېږي چې دغه 18 بایټس موږ سره د دغه هیډر میکسیمم سایز دی. په دې هیله چې ذهن مخلص شوي. ګورئ یو د IHL مینیمم ویلیو ده او بل میکسیمم ویلیو ده. مینیمم ویلیو 15 ده او میکسیمم ویلیو 15 ده. مطلب د 15 نه تر 15 پورې دغه 4 بیټس ته دغه د ویلیو سټور کوي. دغه ویلیو موږ سره وایي چې دغه کې څومره 4 بیټس یا 2 بیټس دي په دغه IP ورژن 4 د هیډر کې. نو کله چې دغه 15 د 4 سره ضرب کړو موږ سره مینیمم سایز اف د IP ورژن 4 هیډر پیدا کیږي. او که چیرته 15 به دغه 4 بیټ سره ضرب کړو نو بیا موږ سره میکسیمم سایز اف د IP ورژن 4 هیډر پیدا کیږي. صحیح ده؟ په دې دویمه خبره مې په دې هیله چې ذهن خلاص شوی وي. ښه دلته مې تاسو ته یو څه ثبوت هم کړی دی. دغه 4 بیټس دغه ویلیو موږ راخلو یو له بل سره جمع کوو نو دلته موږ سره څنګه کېږي؟ دلته دا 4 بیټس دي که نه؟ دغه 4 بیټس دغه ویلیو زه یو له بل سره جمع کوم نو کله چې ما دا سره جمع کړه نو دا موږ سره څه کېږي؟ میکسیمم ویلیو دا موږ سره څنګه کېږي؟ پیدا کوي. ښه د IP ورژن 4 هیډر لږ تر لږه اوږدوالی 20 بیټه دی. دا چې څنګه پیدا کېږي مخکې مې تاسو ته ویل چې مینیمم ویلیو به د هغې مربوطه دغه 4 بیټس چې کوم دي دې سره بیا ضرب کړي نو 20 بیټس ته به تاسو څنګه شي پیدا شي. همداراز زیات تر زیات اوږدوالی 18 بیټه دی. کم یې 20 او ډېر څنګه دی 18 بیټه دی. دغه IP ورژن 4 د دغه هیډر هغه چې دا څنګه پیدا کېږي هماغه 15 به د مربوطه بایټ سره ضرب کړي. صحیح ده؟ ښه اوس لولو بل څه DSCP یا ډیفرنشیټډ سروسز کوډ پوینټر. د دې لینک موږ سره 6 بیټس دی. ډیفرنشیټډ سروسز کوډ پوینټر د دې لینک موږ سره 6 بیټس دی او دا موږ سره دغه پیکټ ته څنګه چې څه شی ورکوي پرایورټي ورکوي، لومړیتوب ورته ورکوي. صحیح ده؟ دغه نیټورک کې چې څومره پیکټ د یو راوټر نه بل راوټر ته مطلب د یو نیټورک نه بل نیټورک ته څه شی کېږي پیکټ لیږدول کېږي هغې ته پرایورټي ورکوي. دغه پرایورټي د څه شي په بیاس باندې ورکوي؟ QoS یا کوالټي اف سروسز. د دې په ترو باندې څنګه کېږي دغه پرایورټي د پیکټ ته ورکوي. لکه څنګه پرایورټي داسې پرایورټي مطلب یو څو مختلفو پیکټ تاسو ته په نیټورک کې روانې دي خو تاسو وایئ چې نه دغه یو پیکټ ما د ډېر مهم دی د دې سپیډ باید زیات اوسي او دا څنګه شي باید لومړی ورسي نو هغې ته بیا پرایورټي ورکړي په هغې باندې مربوطه لیبل لګوي. صحیح ده؟ کله چې په هغې باندې مربوطه لیبل ویلیو ولګوله نو بیا دغه راوټر ته دا په نښه کېږي چې دا څنګه کړه
دغه پکټ لومړی ولګه ځکه دا ډیر مهم دی. لکه تاسې مطلب دلته مثال کې هم تاسو ته اچولی دی، کله چې تاسې په یو روم کې ناست یاستئ، تاسو زوم یا غږیز تراپي یا زوم یا کوم فکر وي د دې زوم له لارې چې د عموما انلاین کنفرانسونه کیږي، د دې له لارې تاسې مطلب درس وایي انلاین که نه، او بل چې دی یو بل رورم یو بل څه که، خو ته وایې چې نه زما دغه د زوم پکټ باید لومړی ولیږل شي ځکه دا درس یا دغه کنفرانس زما لپاره ډیر مهم دی. نو د دې د پروټایزیشن لپاره څه شی استعمالیږي؟ په دغه IP ورژن 4 په دغه هیډر کې موږ سره DHCP استعمالیږي یا ډیفرنشیټډ سرویسز کوډډ پوینټر. نو دا یو څه شارټ کنسپټ دی. راځئ د CCNA لیول راځو مخکې چې نور څه ولولو. بل موږ لالو IP ورژن 4 هیډر یا EC انفیلډ. صحیح ده، په دې اړه غږیږو یا explicit congestion notification. د دې لینک موږ سره 2 بیټس دی یا 2 بیټس دی، او ECN یوه طریقه ده چې په شبکو کې کارول کیږي تر څو وسایلو ته د ګڼې ګوڼې یا کنجیشن خبرداری ورکړي چې هغوی مخکې له دې چې د پکټ لوزینګ رامنځته شي ټرافیک ورکړي. څنګه ټرافیک؟ ګورئ کوم فکر وي کله چې موږ تاسې مطلب د کابل نه جلال آباد لارې ته ځو، کله چې د کابل نه جلال آباد لارې ته موږ ځو، موږ ته په لاره کې ترافیک راځي او موږ ته وایي چې تاسې مخکې مه ځئ، په لاره کې انتهایی زیات رش دی. صحیح ده، او شاید دغې رش له وجې ستاسې مطلب ټکر ونه کړه چې ستونزه درته رامخکې نه شي. نو دې ته څه شی وایي؟ ایکسپلیسټ کنجیشن نوټیفیکیشن. ښه، دا هغه مې تاسو ته ساده مثال درکړه، خو په نیټورک کې مې تاسو ته تشریح نه کوم. په نیټورک کې مطلب دا دی یو نیټورک کې موږ پکټ فارورډ کوو یا پکټ سینډ کوو. صحیح ده، خو که دغه نیټورک کې موږ سره انتهایی کنجیشن زیات دی، مطلب ګڼه ګوڼه زیاته ده، د راوټر لخوا په دغه پکټونو باندې یا عموما په لومړي پکټ باندې څه شی لګېږي؟ ECN لګېږي یا ECN فیلډ. صحیح ده، ECN یو لیبل یا ویلیو په لګول کېږي. کله چې دا مخکې لاړه شي په لاره کې ګوري چې کنجیشن مطلب ګڼه ګوڼه زیاته ده، دغه ECN فیلډ چې دی د دغه هیټر کې چې په دې پکټ باندې لګول شوی دی څه ورته وایي؟ راوټر ته وایي چې ته دې دغه خپله ډیټا لږه سلو ډاون کړه، لږه سلو کړه د دې لپاره چې په پکټ کې لوز رامنځته نه شي. ښه، مخکې ځو نور. ټوټل لینک یا IP ورژن 4 هیډر ټوټل لینک باندې غږیږو. ګورئ فکر مو وي یو چې دی موږ سره IHL دی چې هغې هم موږ سره د IP ورژن 4 د هیډر لینک پیدا کول. صحیح ده، موږ ما ورته ویل چې هیډر لینک مینیمم میکزیمم سایز 80 بایټس او مینیمم شاید موږ سره 60 بایټس. صحیح ده، چې څنګه پیدا کېده په دې اړه مې هم درته خبرې وکړې. ګورئ یو بل ټوټل لینک دی. ټوټل لینک موږ سره هم د دغه هیډر او هم د دغه پیلوډ یا ډیټا ټول سایز، مطلب د دې پکټ ټول سایز موږ ته ښایي. څنګه موږ یې تشریح کومه؟ د دې لینک موږ سره 6 بیټس دی، او دا چې دی موږ سره د IP ورژن 4 پکټ بشپړ اندازه ده چې هم هیډر او هم معلومات پکې شامل دي، هم ډیټا او هم د هیډر معلومات، مطلب د هم د ډیټا او هم د هیډر سایز موږ ته معلوموي. ټوټل لینک مساوي شي شو د فول پیکیج هیډر جمع ډیټا. نو هیډر او ډیټا دغه فول سایز موږ ته ښایي، خو IHL یا انټرنیټ هیډر لینک موږ ته یوازې دغه هیډر سایز ښایي. نور هم لولو په دې هکله غږیږو. د مینیمم ویلیو آف د دغه ټوټل لینک دغه موږ سره 60 بایټس ده چې په دې کې دا 4 بیټس هیډر وذ نو انکپسولیټډ ډیټا، 4 بیټس دغه هیډر هغه چې دی د موږ سره د بغیر له دې نه چې دغه انکپسولیټ شوي ډیټا نه پرته دي. صحیح ده، دغه ګورئ مینیمم ویلیو آف د دغه 60 بایټس ده. دلته کوم فکر وي دا موږ سره د مینیمم ویلیو آف هیډرو. صحیح ده، دلته دغه مینیمم ویلیو چې دی دا موږ سره یوازې دغه هیډر مربوط دی د څه شي د ټوټل لینک ته، او همداراز میکسیمم ویلیو آف ټوټل لینک چې دی دا موږ سره 15,515 ده چې دا موږ سره څنګه ثبوت کیږي؟ دلته وګوره دا چې دا موږ سره 14 بیټس دی. صحیح ده، دغه 14 بیټس هر یو ویلیو موږ سره جمع کوو. صحیح ده، چې تر 14 بیټس پورې دغه ټول بیټونه اندي کنه، دغه ټول بیټونه موږ دغه ویلیو سره جمع کړو، نو د دې مربوطه میکسیمم ویلیو موږ سره څنګه پیدا کیږي چې هغه موږ سره 15,515 ده. به درته تشریح کوم. د دې لینک موږ سره 14 بیټ دی چې مینیمم ویلیو د موږ سره 60 بایټس ته. صحیح ده، چې دغه 60 بایټس عموما موږ سره دغه هیډر مربوط راځي،
او بل چې د میکسیمم ویلیو د دغه موږ سره 15,515 ته چې دا 15,515 څنګه رامنځته کیږي دا چې دا موږ سره دغه 14 ټول بیټونه څنګه دي آن شوي دي او د هغې ویلیو سره جمع کړي ده او دا موږ سره 15,515 رامنځته شوي دي. ښه مخکې ځو. بل چې دی موږ سره هغه فلکس فیلډ دی. فلکس فیلډ چې دی دا موږ سره لینک د دغه 3 بټس دی او دا د دې لپاره استعمالیږي چې دغه ټو منیج اینډ کنټرول فریګمنټیشن اف پیکټ د دغه پیکټو دغه موږ چې فریګمنټ کړي دي په برخو مو ویشلي دي اوس دغه پیکټونو د کنټرول لپاره استعمالیږي او دغه فلکس فیلډ دغه هیډر هغه موږ سره څو دی 3 بټ فیلډ دی مطلب 3 بټه لري چې دا بټونه کوم یو دي صحیح ده. اول چې د موږ سره بیټ 0 ده که چیرته یو پیکټ د آی پی ورژن 4 د هیډر کې دغه فلکس فیلډ بیټ موږ سره 0 وسو نو د دې نه مطلب دا دی چې دغه د راوټر ته دا وایي چې دغه راوټر ته دغه دا سیګنل ورکړي چې دغه فریګمنټ البته فریګمنټ چې دی دا اوس کرنټلی ناټ یوز دی مطلب دا مونږ اوس نشو یوز کولی ځکه دا ریزروډ بیټ دی یعنی بیټ 0 دی. ریزروډ بیټ نه مطلب دا دی چې دا د آی ټی اف لخوا ریزرو شوی دی د راتلونکو موخو لپاره. څنګه راتلونکو موخو لپاره که چیرته په آی پی ورژن 4 کې ځینې نور فیچرو ته اړتیا واوسي وخت په تېرېدو سره صحیح ده د انسانانو په زیاتون سره تقاضا هم زیاتېږي صحیح ده نو دغه تقاضا که زیاته شي شاید چې د آی پی ورژن 4 په سټرکچر کې هم تغییر راشي نو د آی ټی اف دغه هوښیارتیا کړې ده چې دغه بیټ 0 ځان سره د دغه فریګمنټونو د منیج او کنټرول لپاره څنګه کړي وساتي. دا چې آی ټی اف د دې دغه لنډیز نه معنا څه شی دی دا راته تاسې په کمنټ کې ولیکئ او ډېره اسانه معنا یې ده. بل چې دی موږ سره بیټ 1 دی. بیټ 1 بل نوم چې دی موږ سره ډي اف بیلډ دی یا ډونټ فریګمنټ بیلډ دی. که چیرته د هیډر د فلکس فیلډ موږ سره د دې بیټ موږ سره ډي اف یا بیټ 1 نو د دې نه مطلب دا دی چې دغه پیکټ موږ سره مه فریګمنټ کوه. څنګه مه فریګمنټ کوه مطلب یو پیکټ انتهایی زیات غټ دی صحیح ده خو دا موږ سره د ډي اف بیټ لري که څه هم د دې فریګمنټیشن ته ضرورت دی ځکه بیټ انتهایی غټ دی دغه پیکټ انتهایی غټ دی خو دې باندې ډي اف بیټ لګېدلی دی دا د راوټر ته اجازه نه ورکوي چې دا څنګه کړي فریګمنټ کې مطلب په برخو یو شي. ښه اوس حل څه شی دی حل یې 2 ځایه دی یا به دا موږ سره اول خو د دې حل دا دی چې دا موږ سره د آی سی ایم پي ایرر لیږي راوټر ته مطلب دغه د آی سی ایم پي میسج ته جوړېږي. بل حل دا دی چې د دې باندې موږ سره د ایم ټي یو ډسکوري پروسس په دې باندې ترسره کیږي. دا چې ایم ټي یو ډسکوري څه شی په راتلونکو درسونو کې مې تاسو ته په دې اړه ښه بحث کړی دی. ایم ټي یو ډسکوري نه په دې کې هدف دا دی چې دغه بیټ دغه پیکټ سایز کموي د دې لپاره چې څنګه شي فریګمنټ شي او ولېږدول شي. بل چې دی موږ سره په درېیمه برخه کې 2 ډوله بیټونه دي یو ام اف 1 یا ایکوال 1 او بل ام اف ایکوال 0. ام اف نه مطلب دی مور فریګمنټ که چیرته د هیډر د فلکس فیلډ دغه برخه ام اف بیټ 1 وو نو د دې نه مطلب دا دی چې دغه پیکټ چې اوس دی په دغه پیکټ باندې دغه د پیکټ د دغه هیډر د فلکس برخه ام اف 1 بیټو نو د دې نه مطلب دا دی چې دغه پیکټ چې د فریګمنټ شوی دی خو البته نور there are more fragments coming نور فریګمنټونه هم را روان دي صحیح ده او که چیرته ام اف 0 مطلب دا this is the final part دا د دې پیکټ وروستی برخه ده نور د دې فریګمنټ کولو ته څه شی دی ضرورت نشته مطلب دا نور نه فریګمنټ کیږي. ګورې هدف څه شی دی مطلب موږ سره یو کتاب دی صحیح ده او دغه کتاب ګورې موږ په څو برخو باندې وویشله. زه د دې کتاب من ساحې ته ورسېدم 10 پاڼې مې یو ځای کړې 10 پاڼې مې نور یو ځای کړې صحیح ده خو دغه منځ کې دغه فریګمنټ ما ترسره کړه فریګمنټیشن ما ترسره کړه دغه منځ باندې مطلب ام اف 1 بیټ لګېدلی دی او د دې منځ نه مطلب دا دی چې نور کتاب هم شته او ته هم نور هم ضرورت لري چې دا په مختلفو په نورو پارټونو باندې ویشي. بل د کتاب وروستی برخه ده صحیح ده د کتاب وروستی برخه ده دې کې ما دغه پیکټ څنګه که فریګمنټ که خو نور کتاب نوره خوا نور نشته که نه
نو دا ماته وی چې نور تا خو نشي تللی نور فرګمنټیشن ته ضرورت نشته. نو دا موږ سره MF0 شو او دا لومړی هغه چې شو مثال چې دا موږ سره شو هغه MF1 شو. ښه فرګمنټ افسیټ فیلډ اوس په دې باندې غږیږو. د فرګمنټ افسیټ فیلډ چې دی دا موږ سره 14 بټس دی او د دې نه مطلب فرګمنټ افسیټ فیلډ دا د دې ټوټې موقعیت په اصل یا بشپړ پاکټ کې ښیي تر څو ترلاسه کوونکی وکولی شي چې دا په سمه توګه بیا سره یوځای کړي. ګوره دا ډېره ساده خبره ده. فرګمنټ افسیټ فیلډ د دې لپاره استعمالیږي چې دغه فرګمنټ شوی دغه پیکټ چې فرګمنټ شوی دی د دغه فرګمنټ لوکیشن یا افسیټ تاسو ته وښایي. د دې لپاره چې سیمبل چې دغه افسیټ په خپله ګوره پوزیشن ته وایي، موقعیت ته وایي، مقام ته وایي چې دا په دغه موقعیت باندې دی، صحیح ده. ډیسټینیشن ته وایي چې دا په دغه موقعیت باندې دی او ته اوس کولی چې دا په ښه شکل باندې څنګه کړي سره سیمبل کړي، مطلب سره یو ځای کړي in the correct order. ښه بل چې د موږ سره د IP ورژن 4 بله برخه ده ټایم ټو لیو یا TTL. د دې لینک موږ سره 8 بټس دی. د TTL څخه هدف څه شی ده؟ د TTL څخه هدف دا دی چې دا موږ سره یو 8 بایټه فیلډ دی چې دا موږ سره د یو پیکټ ژوند محدودوي. څنګه د یو پیکټ ژوند؟ د دې ټوټل ویلیو چې د موږ سره د 0 نه د 255 پورې ده. کله چې دغه ویلیو 0 ته راکته شوه نو دا پیکټ څنګه کیږي؟ ډراپ کیږي. و څنګه ډراپ کیږي؟ ګورې زه په یو نیټورک کې د یو راوټر نه بل راوټر ته یو پیکټ لیږم. دغه راوټر په دغه پیکټ باندې 255 د TTL ویلیو لګوي، صحیح ده. کله چې د بل راوټر ته ورسیږي دغه څنګه کیږي؟ دغه یو TTL ویلیو راکمیږي. هوپ بای هوپ څنګه کیږي؟ دغه TTL ویلیو هم 1 بای 1 راکمیږي. نو 255 ریلیټډ نیټورک کې چې دا پاس کوي په پای کې دغه TTL ویلیو هم 0 کیږي، مطلب 1 بای 1 راکمیږي. کله چې یو راوټر ته ورسیږي 254 بل ته چې ورسیږي 253 نو همداسې سټپ بای سټپ څنګه کیږي؟ دغه TTL ویلیو راکمیږي. کله چې 0 ته ورسیدا نو دا بیا څنګه کیږي؟ دغه پیکټ ډراپ کیږي، پیکټ وژل کیږي. دغه ویلیو د مختلفو لورو لخوا په یو پیکټ باندې لګول کیږي، د وینډوز لخوا په لګول کیږي، د لینکس لخوا په لګول کیږي، د راوټر لخوا هم دغه پیکټ باندې دغه ویلیو څنګه کیږي؟ لګول کیږي. خو موږ سره بل دی د پروتوکول فیلډ. د دې لینک موږ سره 8 بټس دی او د دې نه مطلب دا دی چې په IP ورژن 4 کې د پروتوکول فیلډ ترلاسه کوونکي ته وایي چې په کوم لیر 4 پروتوکول لکه TCP، UDP او ICMP د IP پیکټ دننه کارول کیږي. مطلب د دې نه دا دی چې کوم د TCP فرګمنټ دغه د IP ورژن 4 پیکټ په داخل کې دی، کوم د UDP ډیټاګرام دی، کوم د ICMP میسج دی، کوم یو په پروتوکول په دې کې دننه څنګه دی موجود دی، یا د کوم یو پروتوکول د دغه IP پیکټ په داخل کې څنګه شوی استعمال شوی دی. نو دې باندې دا به موږ څنګه دا راوټر به څنګه پوهیږي چې دا موږ سره د دغه پیکټ په منځ کې موږ سره څه شی دی؟ د TCP پروتوکول استعمال شوی، د UDP ډیټاګرام دی، همداراز د ICMP میسج دی. نو دا د دې مربوطه ویلیو څخه پیژني چې د TCP ویلیو موږ سره 6 ده، د UDP 18 او د ICMP ویلیو موږ سره څنګه ده؟ 1 ده. بل فیلډ چې دی موږ سره هیډر چیکسم فیلډ دی. د نوم څخه هم معلومیږي چې چیکسم مطلب چک کوونکی. د دې لینک چې دی موږ سره 14 بټس دی او ګورئ د دغه خپل فیلډ څومره دی؟ 14 بټ دی. د دغه خپل دغه فیلډ اندازه نور د دې دا چې موږ سره یو 4 بټه فیلډ دی او په IP ورژن 4 کې هیډر چیکسم د دې لپاره استعمالیږي د دغه هیډر کې چې د ایرر ډیټیکشن وکړه. دغه ایرر ډیټیکشن څنګه کوي؟ دته مې درته تشریح کړی دی، لاندې درته وایم. کله چې زه د یو راوټر نه بل راوټر ته یا د یو سورس نه ډیسټینیشن ته څنګه کومه یو پیکټ لیږم، دغه پیکټ د ځینې ریاضیکي موضوعاتو په واسطه د دې د چیکسم مطلب د دغه صحیحوالی چک کیږي چې د دې چیکسم سل دی، مطلب د دې چیکسم ویلیو څنګه ده؟ سل ده. کله چې د ډیسټینیشن ته هم ورسیږي هلته هم د ځینې ریاضیکي موضوعاتو په واسطه د دې د چیکسم څنګه کیږي؟ چک کیږي. چیرته هم د دې په ډیسټینیشن کې هم د دې چیکسم څومره سل و نو هلته بیا وایي چې د دې کې کوم په دې پیکټ کې کوم ایرر ډیټیکشن نه رامنځته شوی. خو که چیرته په دغې سلو کې تغییر راغلی و نو بیا پوه شه چې په دغه پیکټ کې څنګه دی یو ایرر ډیټیکشن پکې څنګه شوی رامنځته شوی، مطلب ایرر پکې څنګه دی پیدا شوی دی.
چې دی موږ سره د سورس اینډ ډیسټینیشن آی پی ادرس فیلډ دی. د دې لینک موږ سره 32 بیټ فیلډ دی. صحیح ده. نو په خپله پوهېږئ چې آی پی سورس او ډیسټینیشن آی پی ادرس دی دا موږ سره عموما 32 بیټ دی. صحیح ده. او د دې نه د سورس آی پی ادرس نه مطلب دا دی چې لیږدونکي آی پی ادرس ښایي دا هغه ځای دی له کومه چې پیکټ پیل شوی دی. او بل موږ سره ډیسټینیشن آی پی ادرس دی دا د ترلاسه کوونکي آی پی ادرس ښایي دا هغه ځای دی چې پیکټ ورته لیږل کېږي. نو سورس آی پی ادرس او ډیسټینیشن آی پی ادرس په هکله به تاسو پوهیږئ. بل چې دی موږ سره آپشنز فیلډ دی یا هیډر آی پی ورژن 4 هیډر آپشن فیلډ. آی پی ورژن 4 هیډر د آپشن فیلډ چې دی په آی پی ورژن 4 هیډر کې اختیاري دی او دا د اضافي معلوماتو لپاره کارول کېدی شي لکه د راوټ کنټرول امنیت یا ټیم سټمپس د فیلډ په ډیرو پکټونو کې ډیر کم کارول کېږي. ګوره هدف دا دی چې دا موږ سره یو آپشنل یو اختیاري فیلډ دی په تیشه کې په یو هیډر کې ځینې اضافي موضوعاتو لپاره کارول کېږي. اکثره د ځایونو کې نه کارول کېږي خو ځینې ځایونو کې دا د سیکیورټۍ لپاره او د راوټینګ د کنټرول لپاره همدارنګه ټیم سټمپس لپاره. ټیم سټمپس نه مطلب دا دی چې زه د یو ځای نه بل ځای ته څنګه کومه یو څه پیکټ لیږم د دې دغه ټایم د ریکارډینګ لپاره څه شی استعمالیږي. مطلب د یو د سورس نه ډیسټینیشن ته زه یو پیکټ لیږم که نه دغه سورس نه ډیسټینیشن ته چې دغه پیکټ لیږدول کېږي د دې د ټایم د ریکارډینګ لپاره چې څومره ټایم کې لیږدول کېږي دې لپاره څنګه استعمالیږي آپشن فیلډ او آپشن فیلډ ریلیټډ موضوع ټایم سټمپس استعمالیږي. خو اوس راځو ویر شارک پیکټ کیپچرینګ یا کویر شارک پیکټ کیپچر په دې باندې غږیږي. هماغه موضوع چې مې تاسو تشریح کړه دلته تاسو ته په ویر شارک کې ما به دغه کار په جی ان اس 3 کې کړی دی او بیا مې کیپچر کړی دی. نو هغه کار دلته ما تاسو ته سکرین شاټونه راوړي دي او هغه دلته تاسو ته څنګه کېم ښایم. صحیح ده. که څه هم دا موږ سره د ویر شارک کورس نه دی البته د دې به خپل کورسونه وي خو دلته زه یو څه موضوعات تاسو ته د دغې ریلیټډ درسونو په ویر شارک کې تشریح کوم. صحیح ده. زه دلته د راوټر 1 راوټر 2 پینګ کوم. صحیح ده. او ورته لیکم چې پینګ 10.0.0.1 دلته پروتوکول برخه کې آی سی ام پی پروتوکول تاسو وینئ لینک ته وینئ او R1 دا انفارمیشن هو ایکو ریپلای پینګ شوی ریکویسټ شوی دی. صحیح ده. همداسې R1 د معلومات وینئ. به لاندې په انټایر فریم کې تاسو وینئ کله چې په دې ځای باندې موږ کلیک وکړو د دې اړوند دغه آوټپوټ به راکړي او همداراز که چیرته موږ او تاسې په ایترنټ باندې کلیک وکړو د دې اړوند دغه آوټپوټ به راکړي او همداراز که چیرته موږ او تاسې انټرنټ پروتوکول ورژن باندې ورژن 4 باندې کلیک وکړو نو موږ به دغه آوټپوټ راکړي دغه. او که چیرته په انټرنیټ کنټرول میسج پروتوکول یا آی سی ام پی باندې کلیک وکړو نو R1 دغه آوټپوټ په لاس ته راکړي. دا مې ځکه په دې خاطر تاسو سټپ بای سټپ وښود چې په دې ځای کې زموږ او ستاسې هدف انټرنیټ پروتوکول ورژن 4 دی او چې کله موږ او تاسې په دې باندې کلیک وکړو نو دا به موږ او تاسې زوم ان کړو او انټرنیټ پروتوکول ورژن 4 سورس آی پی 10.0.0.2 او ډیسټینیشن هغه 10.0.0.1 په اصل کې دا ما سره یو دوه راوټر دی چې یو 10.0.0.1 دی او بل 10.0.0.2 دی. د 10.0.0.2 نه مې 10.0.0.1 فکر کوم پینګ کړی دی. صحیح ده. د دې اړوند آی پی چې دی موږ سره هغه ورژن 4 دی او د دې هیډر لینک چې دی موږ سره 20 بایټس یا 20 بایټس دی سایز او ویلیو موږ سره 15 ده او د هغې اړوند باینري 0101 دی. صحیح ده. همداراز ډیفرینشیټډ سرویس فیلډ چې دی هغه موږ سره ډیفالټ 0 دی نه دی سیټ شوی. همدارنګه د ایکسپلیسټ کنجیشن نوټیفیکیشن فیلډ چې دی یا ای سی ان فیلډ دا هم موږ سره 0 دی ناټ سیټ دی مطلب نه دی سیټ شوی. او همداراز ټوټل لینک چې د دغه څومره دی د دغه آی پی ورژن 4 د دغه پیکټ هغه چې ما دا پینګ کړی دی نو د دغه پینګ پیکټ موږ سره ټول هغه چې دی ټوټل لینک یا ټوټل سایز چې دی هغه 100 دی. او همداراز آیډنټیفیکیشن فیلډ کې د دې ویلیو اړوند څومره ده 15 ده. همداراز په فلیکس کې تاسو وینئ چې ریزرویډ بیټ ناټ سیټ 0 دی دا موږ سره نه دی سیټ او ډون فریګمنټ یا ټی ایف چې دی ناټ سیټ دا موږ سره 0 دی نه دی سیټ او مور فریګمنټ بیټس چې کوم دی یا ایم ایف چې دی دا ناټ سیټ یا نه دی سیټ او همداراز فریګمنټ اپ سیټ دا هم موږ سره سیټ نه دی ځکه 0 دی.
بل ټیټیل ویلیو دلته تاسو وینئ ټایم ټو لیو یا 255 دا د دې اړونده ویلیو. تاسو ته ما یادونه وکړه چې په وینډوز اپریټنګ سیسټم کې یو ویلیو ورته د ټیټیل یا ټایم ټو لیو ویلیو ټاکل کیږي، په لاینکس کې بله او همدارس په راوټر کې بله. نو چې دا راوټر دی د دغه پیکټ لپاره پینګ چې ما پک کړی د دې لپاره ټایم ټو لیو ویلیو 255 ټاکلې ده. همدارس پروټوکول آی سی ام پي دی، تاسو ته مخکې ته یادونه مو وکړه چې د دې راوټر د دې دغه ویلیو څخه پیژني آی سی ام پي، که څه هم دلته ورته لیکلی دی. صحیح ده. بل چې د موږ سره هیډر چیکس هم دی، د دې ویلیډیشن ډیسیبل دی. هیډر چیکس هم موږ سره څنګه دی unverified دی او همدارس ډیسیبل دی، مطلب نه دی سیټه. بل چې د موږ سره سورس ادرس 10.0.0.2 او ډیسټینیشن ادرس موږ سره څنګه دی 10.0.0.1 دی. ښه کوایز اوس راځو لنډو پوښتنو ته. د آی پی ورژن 4 په ورژن فیلډ کې څه ښودل کیږي؟ اول هیډر سایز، دویم آی پی ورژن یوزد، دریم ټیټیل ویلیو او څلورم ټوټل پیکټ لینګث. نو ویډیو ودروئ او سم ځواب په نښه کړئ. نو سم ځواب موږ سره آی پی ورژن یوزد. کوېسچن نمبر 2 په ورژن فیلډ کې څو بیټونه کارول کیږي؟ اول 4 بیټس، دویم 8 بیټس، دریم 14 بیټس، څلورم 32 بیټس. نو ویډیو ودروئ او سم ځواب په نښه کړئ. نو سم ځواب موږ سره 4 بیټس دی. کوېسچن نمبر 3 د آی ایچ ایل د څه شي لنډیز دی؟ اول انټرنیټ هوم لینک، انټرنیټ هیډر لینک، انټرنیټ هوسټ لیول، آی پی هیډر لایر. نو ویډیو ودروئ او سم ځواب په نښه کړئ. نو سم ځواب موږ سره هغه انټرنیټ هیډر لینک دی. کوېسچن نمبر 4 د ټوټل لینګث فیلډ اعظمي ارزښت څومره دی؟ اول 1040، دویم 2043، دریم 55550، څلورم 6000، 255. نو ویډیو ودروئ او سم ځواب په نښه کړئ. نو سم ځواب موږ سره هغه 55535 دی. کوېسچن نمبر 4 ټایم ټو لیو یا ټیټیل د څه لپاره کاریږي؟ اول to calculate a packet size، دویم to show version، دریم to limit packets lifetime، څلورم to define IP address. نو ویډیو ودروئ او سم ځواب په نښه کړئ. نو سم ځواب موږ سره هغه د to limit packets lifetime. ښه ډېره مننه چې زموږ ویډیو مو تر دې ځایه تعقیب کړه. نو کوشش وکړئ چې زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، لایک پرې وکړئ او همدارس کمنټ پرې پرېږدئ او ویډیو له نورو ملګرو سره شیر کړئ. یو یادوري اړینه بولم، هغه په دې معنا چې د نن زموږ او ستاسې د سیسینه د فانډامنټل یا اساساتو د پای او رضوان مطلب نن یې وروستی لیکچر و. نو کوشش وکړئ چې تېرې ویډیوګانې در سره تعقیب کړئ او درس در سره وګورئ، خو د درس ترڅنګ کوشش وکړئ چې په ځان کې دینداري راولئ، رب رضا کړئ او د اسلام لپاره خدمت وکړئ. شاید دغه ویډیوګانې زموږ په یوټیوب چینل باندې پرتې دي، شاید لسګونه او سلګونه کلونه وروسته موږ نه اوسو او دغه ویډیوګانې د صدقې جاریې په خاطر د ټولو پښتنو مسلمانانو همدارس ټولو مسلمانانو لپاره اوسي. نو کوشش وکړئ چې تل له الله تعالی څخه شکربار اوسئ، خپل رب راضي کړئ، مونځونه کوئ، تلاوتونه کوئ او عبادتونه کوئ. زه تاسو ته یو ګارنټي در کوم، هغه ورونه او خویندې چې دینداره دي او هغوی کې د دین او د اسلام ماده زیاته ده، نو تاسو وګورئ د هغوی راتلونکی هم روښانه دی، ذهن یې هم جوړ دی او همداراز په دین او دنیا دواړو کې مخکې دی، هم یې خپل رب رضا کړی دی او هم یې په خپلو دنیوي چارو کې مخکې تللی دی. نو کوشش وکړئ چې خپل منځونه مه پرېږدئ، عبادت کوئ، تلاوت کوئ او همداراز اړوند صدقې کوئ. موږ هم په دعاګانو کې یاد ساتئ، شاید دغه ویډیو موږ به یا ژوندي یو یا به نه یو ژوندي، یا په دې دنیا یو یا په دې دنیا به نه یو، خو ملګري به دا ویډیو ګوري، نو موږ ته هم دعاګانې کوئ، موږ به یې تاسو ته کوو. مننه، ښه وخت، الله حافظ.